سوکالي څه ته وایي؟ ازادي څه ته وایي؟ ازادي څه ته وایي؟ او د غلامۍ سمانه بربادي څه ته وایي؟ او سوکالۍ څه ته وایي؟ ازادي څه ته وایي؟ د غلامۍ سمانه بربادي څه ته وایي؟ او د سرو غرمو خیمو وهلي ژوندون نه پېژني. د سرو غرمو خیمو وهلي ژوندون نه پېژني. او اسلام آباد ته بوزه زندگی څه ته وایي؟ د سرو غرمو خیمو وهلي ژوندون نه پېژني. اسلام آباد ته بوزه زندگی څه ته وایي؟ او تهذیب کلتور څه دی؟ او ژبه او خاوره څه وي؟ کلتور څه دی؟ ژبه او خاوره څه وي؟ او شاعر فنکار څوک وي؟ موسیقي څه ته وایي؟ دا څو شعرونه و ډېره مننه مهرباني. نظر د زور وشو دارک لاليه کش مې د نقطو نظام شو در نورک لاليه د ممتاز صاحب په دغه شعر باندې دعوت ورکوم د کرم په خپله دوی ټولنې د دې غونډې موجوده صدر حکیم نور افکار صاحب د یو دوه شعرونه دي څه او تصویر دی جوړومه مصور دی رانه جوړ کړه. تصویر دی جوړومه مصور دی رانه جوړ کړه. غزل مې ستا په نوم کړی شاعر دی رانه جوړ کړه. تصویر دی جوړومه مصور دی رانه جوړ کړه. غزل مې ستا په نوم کړی شاعر دی رانه جوړ کړه. او دا نوم دی داسې راکړه د وحشت او د دهشت. دا نوم دی داسې راکړه د وحشت او د دهشت. پښتون یا مسلمان یا کافر دی رانه جوړ کړه. مننه. دا نوم دی داسې راکړه د دهشت او د وحشت. پښتون یا مسلمان یا کافر دی رانه جوړ کړه. دا یو بل غزل دی شعر دی وی دلونه مې وړه کړه او جوار لکه د ژرندې. هینو صاحب بیا به وروسته ترنم وایي خیر دی. وی دلونه مې وړه کړه او جوار لکه د ژرندې. غمونه وړومه وار په وار لکه د ژرندې. وی د خوار ولس په غم مې د خوار ولس په غم مې د وجود غوښې شتلې. ای خدایه ته مې داسې کړې غم خوار لکه د ژرندې. مننه. د خوار ولس په غم مې د وجود غوښې کړې تلې. ای خدایه ته مې داسې کړې غم خوار لکه د ژرندې. او ای خدایه مسافر په خپل وطن داسې آباد کړې. ای خدایه مسافر په خپل وطن داسې آباد کړې. د هر سړي روان کا کاروبار لکه د ژرندې. لیک صاحب او د خپلو بچو مننه. د هر چا یو مقام یو عزت وي په خپل ځای کې. د هر چا یو مقام یو عزت وي په خپل ځای کې. د هر چا د رب داسې کړي وقار لکه د ژرندې. د هر چا یو مقام مننه. د هر چا یو مقام وي یو عزت وي په خپل ځای کې. د هر چا د رب داسې کړي وقار لکه د ژرندې. وی د خپل بچو د رزق په تلاش زارې زارې شوم. د خپل بچو د رزق په تلاش زارې زارې شوم. او په دوړو باندې خړ یمه افکار لکه د ژرندې. مننه. افکار لکه د ژرندې. لږ به رومني سیډ ته لوړ شو. ملګري څه کې لمبه شي هیڅ مزه نه کوي. یو بېګانه غزل دی سپین غر صاحب چې انسانیت پکې لمبه شي هیڅ مزه نه کوي. چې ستا خواږه لهجه ترخه شي هیڅ مزه نه کوي. وی زما د زړه د سېزولو او قتلولو سازش. زما د زړه د سېزولو او قتلولو سازش. تشه په بام چې راښکاره شي هیڅ مزه نه کوي. وی د امیدونو اخیري فکره به دا ولیکم. د امیدونو اخیري فکره به دا ولیکم. چې په زړه چاودي یارانه شي هیڅ مزه نه کوي. او چې ژبه اړوي را اړوي پښتون لالی مې. چې ژبه اړوي را اړوي پښتون لالی مې. او که خولې هر څومره خواږه شي هیڅ مزه نه کوي. او مننه. یار چې اختر کې هم په خوله نه شو خفل افکار. یار چې اختر کې هم په خوله نه شو خفل افکار. او بیا دې یو سل ځلې په خوله شي هیڅ مزه نه کوي. مننه ډېر. او یار مننه. یار په اختر کې هم په خوله نه شو خفل افکار. یار په اختر کې هم په خوله نه شو خفل افکار. او بیا دې یو سل ځلې په خوله شي
هیڅ مزه نه کشي. مننه.